بسم الله الرحمن الرحیم. دا زموږ سره د امازون یو فرش سٹور دی، بالکل نوی. د هغې سیلر سینټرل زموږ سره ډسپلی دی. تاسو کې چې څوک د امازون د کار سره ریلیټډ یي هغو به دا پیژني. او نن موږ ډسکشن کوو په ریزرو انوینټري باندې. دا بالکل فرش سٹور دی. په دې باندې موږ څه ورځې مخکې انوینټري لیږلې وه د امازون ویر هاوس ته، او امازون چې دی څه انوینټري زموږ لایف کړې ده، څه انوینټري هغو زموږ ریزرو ته ویشتې ده. نو نن ګورو چې دا ریزرو انوینټري چې دی دا څه شی دی. موږ رالو خپل انوینټري ته. دلته که تاسو وګورئ اویلیبل کې زموږ سره 10 یونټس دي. دا موږ 19 یونټس لیږلي دي امازون ته. نو امازون موږ ته وایي چې 10 یونټس چې دي هغه ستاسو په اویلیبل یونټس کې دي، مطلب دا د خرڅ لپاره بالکل تیار دي. په دې باندې اډرونه او دا راتلی شي. او 9 یونټس چې دي دا ستاسو په ریزرو کې پراته دي. ټوټل زموږ یونټس چې دي هغه 19 دي. صحیح شو؟ اوس دا موږ ځان ته دلته کې ریزرو په دې کې ډسپلی کړي دي، ان باونډ او ریزرو دواړه. که دا ستاسو په سیلر سینټرل کې تاسو ته نه ډسپلی، نو تاسو دلته کې د پریفرنس باندې چې کلیک وکړئ، دې ځای کې نه تاسو ته دا مختلف اپشنز دي، دا ځان ته آن کولی هم شئ، آف کولی هم شئ. موږ په دې کې ځان ته ان باونډ او ریزرو چې دي دا موږ ځان ته آن کړي دي. دغه کلیک کوئ او سیو چینجز ووایئ، تاسو سره به په سیلر سینټرل کې دلته کې ریزرو انوینټري چې دی هغه به راشي. بیا مونږ رالو، دا زموږ سره د ریزرو انوینټري دا ډیټیل دی. مونږ دا ایس ام د ځان سره کاپي کړو او مونږ دلته کې په لرن مور باندې کلیک وکړو. ریزرو انوینټري ریپورټ دلته کې امازون نه مونږ تپوس کولی چې یاره زما د انوینټري چې په ریزرو کې ده دا ولې په ریزرو کې ده، د څه قصه روانه ده. ما دلته کې ایس ان پیسټ کو، نیکسټ مې ووهو. دلته کې مونږ ته د سټیټس ریپورټ راکړي. دا اوس مونږ ته دلته کې دا لیکلي چې مونږ ستاسو انوینټري چې ده دا ریویو کړې ده، او 9 یونټس چې دي هغه ستاسو په ټرانزیټ کې دي، د یو ویر هاوس نه بل ویر هاوس ته روان دي. اوس تاسو ته به شاید چې دا پته امازون ته چې کله مونږ انوینټري ولیږو د امازون ویر هاوس ته، نو امازون چېرته هم په یو ویر هاوس کې ټول انوینټري نه ږدي. هغه دا انوینټري چې ده په مختلف ویر هاوسز باندې تقسیموي. نو دلته کې هم دغه قصه ده چې امازون ته مونږ 19 یونټس لیږلي دي. دا چې کوم ویر هاوس ته رسېدلي 10 یونټس هغو هلته کې لایف کړي دي، او د بقایه 9 یونټس چې دي دا دی بل ویر هاوس ته لیږلي دي. اوس چې ده اوس دا 9 یونټس چې دي بل ویر هاوس ته لا رسېدلي نه دي، دا په لاره باندې روان دي. نو د دې وجې نه دا لایف نه دي، او امازون په ریزرو انوینټري کې چې ده پای کې ایښودي دي. نو دا د ریزرو انوینټري دغه قصه ده. امید ده چې تاسو دپاره به دا فایده مند دي. که چاته د ریزرو انوینټري په باره کې مخکې معلومات نه و یا څه کنفیوژن و، نو امید ده چې د دې سره به هغه کنفیوژن او دا چې دی ختم شوی. نور د دې نه علاوه د امازون متعلق ستاسو څه کوېسچنې، څه ځایګي کې تاسو ته مسله راغلي نه پوهېږئ، نو په کمنټ سیکشن کې تاسو باقاعده زموږ نه تپوس کولی شئ، خپل کوېسچن چې دی هغه پوسټ کولی شئ، او موږ به کوشش کوو چې هم په دې طریقه باندې تاسو له ویډیو جوړه کړو، په هغې کې تاسو ته پریکټیکلي کم چې ستاسو کوېسچن دی د هغې مطابق ویډیو جوړه کړو او پریکټیکلي تاسو ته ایکسپلین کړو. نو امید ده چې په دې طریقه باندې به ښه کار وشي. د الله په امان.